Bismillahirrahmanirrahim. Brothers, په تیر کلاس کې ماوس پوینټر یو څه کمانډ ډیسکس کړو او نن راځو هغه کمانډز چې پاتې دي په هغه باندې کار کوو. سو تاسو رن کمانډ ته راشي او کنټرول سپیس ماوس ولیکئ چې د ماوس پراپرټیز تاسو سره راشي. صحیح ده. بټنز او پوینټرز موږ ویلیو راځو پوینټرز آپشنز ته چې ځکه څه کمانډز چې برادرز دا ډیسکس کوو. لومړی د موږ سره موشن څه ته ویل کېږي؟ اصل کې ډېر موشن مینز حرکت ته ویل کېږي. موشن څه ته ویل کېږي برادرز؟ حرکت ته ویل کېږي. نو دې موږ ته وایي چې ستاسو دغه پوینټر نه دی، دیس از کال پوینټر که نه، دا کرسر چې موږ په ډیسکټاپ باندې داسې موف کوو د ده سپیډ څنګه اوسي، سلو اوسي او فاسټ اوسي، د ده خبره کوي. که زه چېرته سلو واخلم نو ماوس به ما سره څنګه چې برادرز که زه دا اپلای کړم ماوس به ډېر زیات سلو کار کوي. او که چېرته زه دا فاسټ واخلم مکمل فاسټ کوم نو ما سره بیخي تیش. دا به تاسو همیشه لپاره برادرز څنګه اخلئ؟ نارمل به اخلئ چې نه ډېر سلو اوسي او نه ډېر فاسټ اوسي. لوک لایک دیس. زه به دا ځکه که ډېر فاسټ واخلم بیا زه دا هینډل کولی نشم کنټرولولی. صحیح ده. راځو دنه لاندې موږ سره بل آپشن دی برادرز په ده کې انهانس پوینټر پریسیشن. برادرز که دا چیک مارک آن نه اوسي، صحیح ده، او تاسو کله د چیک باکس باندې کلیک اخلئ، صحیح ده، تاسو کله خپله موس واخلئ بیا تاسو معلومات کېږي دا کلیک به ستاسو نه لګېږي داسې، صحیح ده. نو دې دپاره تاسو د موسټلی دا چیک مارک باید څنګه وساتئ؟ آن وساتئ، دا اپلای کړئ. نیکسټ راشئ وګورئ برادرز لیکلي دي موږ سره snap to automatically move pointer to the default button in a dialog box. د څه مقصد دی برادرز؟ که زه سټارټ ته راځم او رن ته زه وایم دا چیک مارک تاسو سره به ډیفالټ آن نه اوسي که نه، داسې اوسي. زه وایم چې کله زه سټارټ ته راځم او رن ته راځم دا زما کرسر نه دی، دا اټومیټیکلی په اوکې ودرېږي. یا داسې که زه دلته یو فایل جوړ کړم برادرز، سی فار ایگزامپل دا فولډر، او دا زه رایټ کلیک اخلم ډیلیټ کوم وایم، زه یم دا کرسر دی ډایرکټلی چېرته راشي په یس ته ودرېږي. نو چې کله تاسو د سنیپ ټو ته چیک مارک آن کړئ برادرز او دا اپلای کړئ، اوس که تاسو څه ډیلیټ کوئ ستاسو دا کرسر نه دی موس پوینټر، دا به اټومیټیکلی په یس باندې څنګه کېږي، یس اور اوکې بټن باندې ودرېږي. که زه ګوره رن ته راغلم وینډوز کی پلس آر د رن شارټ کټ ده که نه، زما کرسر په دې ساحه کې دی که نه، چې کله زه رن ته راشم اټومیټیکلی دا چېرته راشي؟ اوکې ته راشي. که زه په ده باندې رایټ کلیک پریس کړم او ډیلیټ ته راشم برادرز داسې، نو زما کرسر چېرته راغی؟ اټومیټیکلی په یس باندې ودرېده. کلیر ده. که زه رایټ کلیک اخلم دا ډیلیټ کوم نو اټومیټیکلی یس ته راغه. زه بیا دلته رایټ کلیک اخلم دا ریسایکل بین دا فایل ختموم، کرسر په هغه ځای کې وګوره ریسایکل بین سره چېرته راغله؟ یس ته راغله. که دا چیک مارک تاسو ایسته کړئ فار ایگزامپل او دا اپلای کړئ، اوس که تاسو څه فایلز فولډرز ډیلیټ کوئ که نه، زه رایټ کلیک اخلم دا ډیلیټ کوم دا فایل، نو دا ګوره په یس باندې درېږي ځکه چې سنیپونه تاسو چیک مارکس نه کړل، ایسته کړل. راځو ډسپلی پوینټر ټریلز. دس کال پوینټر د پوینټرز ټریلز تاسو شارټ ورکوئ او لانګ ورکوئ. ګورئ اوس شته دی خو ډېر کم ده، او که تاسو دا لږ ذره زیات کړئ داسې نو دا دس کال ټریلز دا ورسره څنګه کېږي؟ راځي ون بای ون. زه یم دا مه ورکوه، دا به ترېنه زه چې کوم ریموو کړم. نیکسټ آپشن دی موږ سره هایټ پوینټر وایل ټایپینګ. او چې کله زه لیکل کوم ما سره د پوینټر نه شو کېږي. لوک لایک دیس. ګوره دلته دا ما سره پوینټر ده که نه، زه لیکل شروع کوم، نو چې زه کله اوس لیکل کوم ما سره پوینټر څنګه کېږي؟ اټومیټیکلی هایټ کېږي. ښه دا اوس ډونټ سیو کوم. راځو نیکسټ آپشن ته شو لوکیشن آف د پوینټر وین آی پریس د کنټرول کی. برادر داسې اوسي برادرز چې کله ناکله موږ څخه دا موس پوینټر څنګه شي داسې ورک شي. زه وایم چې کله کرسر ما سره په ډیسکټاپ ساحه کې مثال ما سره اوس نه ښکاري چې کرسر زما چېرته دی موس پوینټر، زه به د کیبورډ څخه کنټرول پریس کړم اټومیټیکلی ما سره هغه لوکیشن څنګه شي ون بای ون شو شي داسې. لوک لایک دیس. که دا چیک مارک تاسو ایسته کوئ برادرز، صحیح ده، اپلای کوئ، اوس به تاسو سره چې کله کنټرول پریس کوئ هغه لوکیشن به تاسو سره نه شو کېږي. اگین که راشئ برادرز تاسو ته چیک مارک آن کړئ شو لوکیشن آف پوینټر وین آی پریس د کنټرول کی. وی کله چې د کیبورډ څخه د کنټرول کی بټن پریس کوم ما سره د پوینټر هغه لوکیشن څنګه کا شو کړه. ګوره کنټرول پریس کوم داسې ما سره هغه لوکیشن شو کړي. نیکسټ راځو ویل ته. ویل کې موږ سره څه آپشنز دي برادرز، په ده باندې کار کوو. یو دی موږ سره ورټیکل سکرولینګ او بل دی موږ سره هورایزونټل سکرولینګ. په ورټیکل سکرولینګ کې موږ سره څه لیکلي دي؟ د فالوینګ نمبرز اپلاینس ایټ ا ټایم. برادرز که تاسو راشئ دي
say for example word program زدا سي open کما او د کی ما سلیکل دا سي look like this دا سي سلیکل ټایپ کړه زبدا زره زیات کما صحیح دا زبراشم تبع لاین نمبرز هم ور کما clear دا brothers زبراشم layout تا او لاین نمبرز زبراشم د تبع لاینز هم ور کما چې وز د سکرولینګ کوم دا سي دا ویل څه ته ویل کیږي brothers اول ویل تاسو پیژنئ صحیح دا ګوره ته لیکلي دي چې main.cpl صحیح ده ویل دغه ماوس نه دی ماوس کې چې انساید هغه بټن وسی کنه هغه تاسو چې په صفه ښکته پورته کوئ کنه دیٹ از کالډ ویل هغه ته ویل کیږي برادرز نو تا ته وایي چې د فالوینګ نمبر اف لاینز ات ټایم په یو وخت کې به زه دغه 3 لاینز چې کوم سکرولینګ تاسو کوم ګورئ زه سکرولینګ کوم برادرز کنه چې کله دا سکرول بار دغه کومه دا ویل داسي ډاون پریس کوم نو ما سره څنګه کیږي داسي 3 لاینه بره چک کیږي ما سره ښکته کیږي یا بره تاسو سي نو 3 لاین به تاسو سره څنګه کیږي په یو وخت کې سکرولینګ کوي نه زه وایم سکارو کا چې ما سره دی په یو وخت کې نه دی چې کله سکرول ویلینګ کو دا ویل نه دی سکرول بار چې کله دا پریس کوم ما سره دی لس لاینه څنګه کیږي داسې ښکته راځي ګوري اوس لس کرخي ما سره څنګه کیږي داسې ښکته راځي که تاسو راشي برادرز دی موستا او په ویل باندې کلیک واخلئ بیرته دې حالت ته راولئ 3 واخلئ ورته انتخاب کړئ او اپلای وکړئ نو اوس به تاسو سره څه کېږي 3 لاینز نه دي په یو وخت کې به تاسو سره دا څنګه کېږي ډاون راځي راځو بیا ویل ته برادرز په ویل کې موږ سره نور څه دي زه به ویل ته راشم دلته یو اپشن بل ورکړی ون سکرین اټ ا ټایم په یو وخت کې دغه سکرین باندې تاسو ښکاري دومره به تاسو سره چې کېږي دا ښکته راځي چې کله تاسو سکرول بار پریس کړئ زه به دا اپلای کوم داسې او اوس به راشم ورډ پروګرام ته اوس ګورئ ما سره زه به دا صفحه لږ ځله زوم آوټ کوم داسې فکر وکړئ ما سره دومره څه ښکاري که نه دا 1 پیج ده که نه دا اوس ما ته په دې سکرین باندې 1 by 1 شو کېږي داسې ویل نه د تاسو کیبورډ څخه دا کوئ سکرولینګ کوئ داسې ګورئ 1 by 1 تاسو یو پیج څنګه کېږي داسې لاندې راځي اپ ځئ بره ځئ تاسو سره به چېږي 1 پیج په یو وخت کې څه کېږي ښکته پورته کېږي نو د لپاره که تاسو غواړئ برادرز چې تاسو دغه سکرولینګ چې کله کوئ په یو وخت کې 3 لاین سکرولینګ کوئ دا لسم انتخاب کولی شئ زیات هم کولی شئ او که یو سکرین مقصد دا دی برادرز دغه ساحه مکمله چې تا ته ښکاري په یو وخت کې دا تاسو سره چې وکړي سکرولینګ وکړي هوريزونټل سکرولینګ ته وګورئ برادرز چې کله تاسو دا صفحه ښه زوم ان کوئ که نه داسې لوک لایک دیس تاسو سره دې خبره کوي دا څومره سکرولینګ تاسو سره وکړي 3 لاینز وکړي کم او زیات کولی شئ دیز نه 1 by 1 برادرز صحیح ده نو دا موږ سره د ویل هغه ریلیټډ خبرې وي که تاسو سبا ورځ د سکرولینګ کله کوئ یو څوک وایي چې ما سره په یو وخت کې باید 10 لاینه شي ډاون راشي چې کله سکرول بار د کیبورډ څخه کوم اوس ګوره ما سره لس لاینه څنګه کېږي تیز ما سره داسې بدلېږي که څوک وایي نادي حالت ته دې راشي نو بای ډیفالټ څو دی برادرز د وینډوز سره چې خپل راوځي که نه 3 لاینز تا سره په یو وخت کې کېږي سکرولینګ کېږي راشي برادرز تاسو د ویل سره څنګ کې وګورئ هارډویر لیکلی څه لیکلی هارډویر د څه مقصد دی د کې څه دي لومړی ورته لیکلی دی ډیوایسز دي نیم دی او ټایپ دی HID کمپلاینټ ماوس ده او PS2 کمپیټیبل ماوس ده په دې باندې کلیک واخلئ لاندې رسې لیکلي دي ډیوایس پراپرټیز کې مینوفیکچرر یې څوک دی لوکیشن یې څه ده او ډیوایس سټیټس څه ده دغه چې دی ټچ پیډ دی د خپل د کمپیوټر هغه ماوس ده دا هم تاته وایي چې پراپرلی کار کوي او دا چې د ایکسټرنل ماوس ده ما چې کمپیوټر سره وصل کړی که زه دا غواړم ان انسټال یې کړم برادرز هم کولی شم چې په ده باندې به کلیک واخلم او پراپرټیز ته به راشم او ډرایور باندې به کلیک واخلم ما سره یو اپشن دی لیکلی ډسیبل چې کله زه دا یس کوم برادرز اوس ما سره دا ایکسټرنل ماوس کار څنګه کړو پرېښوده اګین به زه راځم دا به څنګه کوم د ټچ پیډ نه به استفاده کوم د کمپیوټر او بیا به انیبل باندې کلیک کړم چې ما سره ایکسټرنل ماوس څنګه کې کار شروع کړي که سبا ورځ تاسو غواړئ دغه ایکسټرنل ماوس په کمپیوټر باندې بند کړئ نو په ده باندې کلیک واخلئ دغه ایکسټرنل ماوس HID تاسو د نوم درکړی اوسي تاسو ماوس چې کله وصل شي کمپیوټر سره صحیح ده هغه نیم تاسو ته راځي بیا به راشي پراپرټیز ته او پراپرټیز کې به راشي ډرایور ته او ډسیبل باندې به کلیک واخلئ او بعد هغې نه به یس کوي اوس به تاسو سره دا ایکسټرنل ماوس کار نه کوي ښه او که چېرته انیبل کوي برادرز اټومیټیکلی به تاسو سره باندې بندا څنګه کېږي شو کېږي که تاسو فکر کړی اوسي مونږ په سټارټ مینیو کنټرول پینل په ډیوایس مینیجر کې دا خبرې ډسکس کړې وي چې ډیوایس مینیجر موږ څه لپاره برادرز استعمالوو
to install, uninstall, repair any hardware devices. صحیح ده د بوترو موږ څه کوو برادرز hardware devices installation کوو. خو که تاسو راشئ برادرز ډیوایس مینیجر باندې کلیک واخلئ او په دې کې تاسو دلته وګورئ یو ایکسټرنل ماوس لکه مثال زه کوم ځای ته راځم دلته به کلیک واخلم HID کمپلاینټ ماوس ما سره راغی رایټ کلیک واخله دا دې نه هم ډیسیبل کولی شي یس اوس ایکسټرنل ماوس تاسو سره څنګه کوي برادرز کار نه کوي بیرته چان کوئ ټچ پیډ نه به استفاده وکړئ او را به شي دلته رایټ کلیک واخلئ او دا به څنګه کوي انیبل به کړي نو اټومیټیکلی به تاسو سره څنګه شي ایکسټرنل ماوس کار شروع کړي ځکه ډیوایس مینیجر په تھرو باندې موږ څه کوو برادرز څومره چې هارډویر ډیوایسز دي دغه انسټالیشن دغه ان انسټالیشن دغه ریپیرینګ ټول موږ د ډیوایس مینیجر د لارې څنګه کوو کنټرولو که تاسو ماوس دغه څخه ډیسیبل کوئ او که دې نه کوئ هم ډیسیبل کولی شي او هم بیرته انیبل کولی شي کلیر ده د ماوس پراپرټیز نه هم تاسو کولی شئ چې تاسو ته راشئ ماوس ته او هارډویر ته راشئ ماوس باندې کلیک واخلئ بیا پراپرټیز ته راشئ ډرایور ته راشئ او دا څنګه کوي ډیسیبل کوي صحیح ده که نه او که دې نه کوئ دلته تاسو سره څنګه کېږي په د باندې رایټ کلیک واخلئ ډیسیبل یې کوي صحیح ده او یس باندې کلیک واخلئ یا ستاسو ماوس صحیح ډول سره کار نه کوي څه مسله ده پکې نو تاسو د ډیوایس مینیجر لارې هم هغه کتلی شئ چې ولې کار نه کوي او د ماوس چې کوم پراپرټیز ته راشي برادرز د ځینې هم څنګه کولی شي ون بای ون چک کولی شي کمنګ لیکچر کې به راځو یو بل اپلیټ باندې به کار کوو د ماوس چې کوم هغه کمانډس شو بټنز پوینټرز آپشنز ویل او هارډویر دا موږ ون بای ون ډسکس کړو انشاءالله که دې کې څه پرابلم وشي تاسو کوشن کولی شئ